اللہ جل جلالہ فرمائی ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما بے شک اللہ جل جلالہ او د ملائکہ درود پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې وای اے مومنان تاسو هم درود و سلام ور باندې وایاس. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ان دعائی موقوف بین السماء والارض لا يسعد من الشيء حتى تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. دے فرمائی وے دعا د اسمان او د مځکی ترمنځ ولاړوي تر هغه وخته چې درود ویل کیږي پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې. یو حاکم وینا ده د جسم سلامتیا په لږ خوره کې ده او د روح بقا په لږ ګناهو کې ده او د ایمان سلامتیا پر محمد صلی الله علیه وسلم د درود په ویلو کې ده. حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی سن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اولاء الناس بیوم القیامت اکثرهم علی الصلاة. حضرت ابن مسعود رسول اللہ روایت دا اگا فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل سی پر ورز دا قیامت با حقا کسمات دیر نزدیوی چونک سی پر ما دیر درود شریف وائی چونک سی پر ما دیر درود وائی پر ورز دا قیامت با حقا مات دیر نزدیوی. حضرت ابو هريره رضي الله عنه فرمائي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى عليه صلاة صلى الله عليه بها عشرا. افرمائي كچا يار فرما ما ني درود ويل الله جل جلاله فرد بان لس رحمت نازل كي دغره قبل حديث كي راضي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي من صلى عليه صلاة صلى الله عليه عشرا وكتب له عشر حسنات. افرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچائے اور فرما باندی درود ویل اللہ جل جلالہ پر دو باندی بلس رحمت نازل کی او دد پا عمل نامکی بلس نیکی ولی کی. وعن علی ابن عبی طالب رضی اللہ عنہ قال کنت مع نبی صلی اللہ علیہ وسلم بمکہ فخرجنا فی بعض نواحیها فما استقبله جبل ولا شجر الا هو یقول السلام علیک یا رسول اللہ. حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے روایت تھا وہ چیز دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صرف مکہ کی یو علاقے تو لارم چی چرنگ بغر دبرا درختا مختر آغلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبی السلام علیکہ یا رسول اللہ وید. بل حدیث کی راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا تجعلوا بیوتکم قبورا ولا تجعلوا قبر عیدا وصلوا علیہ فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي لا تجعلوا بيوتكم قبورا تاسم مگر زو يخبل كورونا كبرونا اي درمزن جوڑوي ولا تجعلوا قبر عيدا او زما پر قبر باندي ميلما جوڑوي وصلوا عليا فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم تاسم پر ما باندي درود وياس سي هر زياس استاس درود ما ترى رسيجي. يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي ما من أحد يسلم علي إلا رد الله علي روحي حتى أرد عليه السلام. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي لدي كم سليش فرما باندي سلام درد وي نو الله تعالى ما تزما روح راكوي أو زبر هغا باندي سلام وي. لحضرت علي رضي الله تعالى عنه سخر ويتا فرمائي چه رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي لدي بخيل هغا سليدا چه زما نم واخسل سي أو هغا فرما درد ونوائي. مزمارون مسلمانانو اے عزت مندو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باید مجھتا سی درود و سلام ہوئیو